بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما ګران خوږه ملګرو دوستانو چرته چې وي ښاد او آباد اوسئ. نن ډېر امپورټنټ نیوز څلور خبرونو سره ډېر اهم خبرونه دي. پرویز خټک د کوم چې وزیر اعظم مشیر دی داخله کې درې ناست دي. افغان سفیر سردار احمد شکیب سره ملاقات او دی ملاقات کې اهمیت څه دی او په کومو خبرو موضوع باندې افغان کډوالو نور موضوع باندې خبرې شوي او بیا افغانستان طرف نه خبر او پاکستان طرف نه خبر. دا ډېر اهم امپورټنټ دی. دویم چې کوم دی هغه افسوسناک دی بلکې دا درې خبرونه چې امریکا به هم اوس افغانان کډوال وباسي. هغه ملک بردي پروګرام جوړ کړی دی او لومبی پړاو کې چې کوم دغه تحفظاتي سټیټس یعنی د افغانانو چې کوم تحفظاتي سټیټس ختم کړی شوی دی دغه کې څومره افغانان راغلي دي څومره افغانان امریکې نه بې داخله کیدی شي او مخکې پروسس څه دی دې باندې خبره کو. دریم خبر ما دپاره هم غمجن دی او تاسو به هم په دې باندې هغه شئ چې د افغانانو دپاره چې کوم په پاکستان کې ټولو نه معتبر اواز اوچت اواز او ټول نه مخکې به چې کومو سینیټر فرات الله بابر خلاف هم کاروایي شروع شوې ده. آیا د دې اواز د دې غږ دبولو کوشش دی ولې چې فرات الله بابر ریکارډ باندې هم خبره کوم خو دې په حوالې سره خبره کومه چې دې خلاف څه کاروایي شوې ده کله طلب کړی شوی دی او تاسو ته ښه پته چې فرات الله بابر د افغانانو لپاره جوینټ ایکشن کمیټي هم جوړه کړې وه نور هم عدالتونو کې کیسونه هم کړي او ډېر اهم غړی دی په دې به خبره کوو. لومبی راځو پرویز خټک ملاقات چې نن افغان سفیر سردار بیګا نن نه بلکې بیګا ملاقات شوی دی ماښام سره پرویز خټک او د سردار احمد شکیب چې کوم دی افغان قایم مقام سفیر دی دلته کې هغه سره او دغه پرویز خټک چې کوم دی وزیر مشیر برای داخله جوړ کړی شوی دی او ډېر معتبر سړی دی پوه سړی دی زیرک سړی دی پښتون دی او دواړه خو چې کوم نور دی وزیر داخله کوم وزیر دی محسن نقوي او بل خوا طلال چودھری خو دواړه پنجابیان دي او دغه تاسو ته مې ویلي مو که تاسو ته مخکې خبره کړو چې پرویز خټک په اوس ان کېږي نو دغه خبرونه دا اوس تاسو ته اندازه لګي چې پرویز خټک اوس باقاعده توګه ان شوی دی او په دغو خبرو کې خاص کر د افغانانو کډوالو واپسي عمل کې په نورو کیسو کې دې کې دوه امپورټنټ خبرې دي. یو خو د افغانستان په حوالې سره چې کوم تاوتریخوالی دی د دې ختمولو او د سفارتي تعلقات او یعنی د وفد کوم معامله ځنډولې شوې ده چې خپله کې منځ کې خبرې اترې وکړي په هغه باندې امپورټنټ سوال جواب پاکستان ته هم شوی دی او هغه نه علاوه افغانستان حکومت سره به اوس کم پاکستان طرف نه ورته ویل شوي دي کم ډیمانډ یې ښودلې شوي دي نو هغه باندې به اوس تبادله خیال کیږي او ورسره د افغان کډوالو واپسي عمل باندې هم خپل منځ کې خبرې شوي دي او کوم تحفظات وو د افغانستان هغه پرویز خټک ته باقاعده توګه ویل شوي دي او پرویز خټک به اوس په دې باندې مخکې څه عمل کوي څه عملیات کیږي پیور کارډ باندې یا مخکې نورو څیزونو باندې هغه به تاسو سره مخته خبرونو ته راځي. تاسو الریډي دا خبرونه مونږ کړي وو چې پرویز خټک په ان کیږي نو اوس پرویز خټک نه ډېر امیدونه هم دي چې ډېر سولې طرف ته هغه طرف ته ولې چې د سیاست یو تیکون ګڼلی کیږي او زیرک سیاستدان ګڼلی کیږي او پښتون هم دی نو هر څه نه خبر هم دی نو امکان زیات لري چې پرویز خټک به ښه د کې کردار ادا کړي. اوس رځو دویم خبر ته چې کوم د امریکې لکه په زرګونو تعداد کې به افغانان چې کوم یو سټیټس وو د امریکې یو هغه تحفظاتي سټیټس ورکولو چې هغه به فوري توګه باندې هغه کېده باندې ډېر افغانان تلي او ځنې اوس هم هولډینګ کې دي هغه سټیټس کې 25,000 افغانان پاکستان کې هولډینګ باندې په دې باندې ایښي اوس هغو دې سوچ هغه خو الریډي چې دا ختم شو نو هغې د تګ سلسله هم اوس ځنډ شوه او نور هم د افغانانو دپاره دغه چې کوم عملیات شروع شو نو اوس دغه خدشات هم ځایریږي چې آیا امریکا کې هم یو خو الریډي امریکا کې چې څومره هم پناهګزین دي یا څومره هم نورو ملکونو ولدي هغو خلاف کاروایي شروع شوي ده آیا اوس افغانانو خلاف هم د وباسلو پروګرام جوړ شوی دی نو ټرمپ لیونی سړی دی اوس دې خو به څه توقعات هم ته لرلی شي خو د ټرمپ انتظامیه دغه سټیټس چې کوم دی هغه ختم کړی دی دغه کې چې کوم سټیټس کې ختم شوي ده تاسو ته وایم دا TPS
دا په شاټو کټو کې لیکل کېږي چې ټي پی ایس یو دغه سکیمو ارزي تحفظاتي سټیټس په دغه کې 14,600 افغانان یو دي او کیمرون کې 8,000 افغانان دي. نو دا ته اندازه ولګئ نو 10,000 نه سیوا 10,000 نه سیوا چې کوم دي دغه خطره اوس منډلا ده او دغه سټیټس چې کوم دی دا به اوس ویل کېږي دا چې دغه راځي جون 15 جون ډېر اوس خطرناک شو د پاره لا د خیر وکړي چې جون کې به دغه سټیټس ختم شي لکه دغه قانون به ختم شي. نو اوس دغه سټیټس ختم شي نو آیا دا افغانان به واپس رلیږي سبب په کوي دا اوس مستقبل د دو خطرې کې شو بیا مخته هم چې کوم د امریکا امیګریشن کم خبرونه راځي هغه سم خبرونه نه راځي او دغه سره د پاکستان چې کوم یو اس ایډ په حواله سره مختلف پروګرامونه ایجوکیشن پروګرامونه هغه هم یو شمیر ختم کړي شوي دي. لکه اوس امریکا کې نوې بدلون راځي او اوس امریکا هم سیف ځای پاتې نشو خاص کر افغانانو دپاره چې کوم ملګري ډېر په انتظار بنیو دلته نه تلو کې هغه دپاره دا ښه خبر دم نه او خدام دا چې هغې تحفظ کې پاتې شي بل طرف ته د لارو بسي خپل سیستم دی بل طرف نه برابر کی دغه تمه چې کومه دا زم چې ختمه کړي نو ښه ده ولې چې حالات هلته هم چې کوم تلي دي او د پاره کړکېجن شو. اوس پر ځو څلورم خبر ته څلورم خبر فرات الله بابر سینیټر فرات الله بابر چې تاسو به ښه پېژنئ د افغان ایکشن کمیټي موجوده صورتحال کې جوړه کړې وه چې هغه کې یو شمېر وکلاو افغان شهریانو چې کوم تجارتیانو او هغه نه علاوه فرات الله بابر په درخواست باندې سپریم کورټ کې افغانانو حق کې کیس همدغه شانتي های کورټ کې کیس همدغه شانتي په مختلف فورمز باندې آواز اوچتول. فرات الله بابر پاکستان کې یو زیرک غټ سیاستدان دی د پیپلز پارټي مرکزی رهنما دی او هغه نه علاوه سینیټر پاتې شوی دی وفاقي وزیر پاتې شوی دی او نور ډېر اهم په وفاق کې عہدې پاتې شوي دي. اوس فرات الله بابر چې کوم هغه دی پښتون دی ظاهره خبره تاسو به پېژندئ هغه خلاف ایف ای یو خو د خندا خبره هم ده چې فرات الله بابر ویلو چې دا ډېره خندا خبره ده چې دا څنګه شوي دي ایف ای طلب کړی ایف ای تاسو ښه پېژندئ چې هغه خو عمران خان هم دنیا کړی دی نو اوس دغه اوس ګورو چې دا د افغانانو په حق کې اواز اوچتولو سزا یا اواز بندولو کوشش یو روان دی خو ګورو به مخکې چې څه کېږي خو فرات الله بابر یې طلب کړی او فرات الله بابر منې الزام دا دی چې کله هغه سینیټر و نو هغه خپل اختیاراتونه ناجایزه حکومت کې و نو هغه ناجایزه فایده اوچته کړې ده او 12 نکاتي سوالونو هغه یې ورته ورکړي ده چې هغه کې هغه پسې مختلف کرپشن کیسونه او نور مختلف څیزونه لګولي دي چې هغه جواب طلبي ونه غوښتي ده او خوند خبره دا ده چې کم جواب طلبي ونه غوښتي ده هغه 11 اپریل باندې دي تلکه 11 اپریل باندې په دغه ورکړی شوي ده سوال نامه چې دي کې تا خپل دغه تا باندې الیګیشن دي دا یا الزامات دي دا ته کلیر کا او جواب ورته ویلي دي چې 1 اپریل کې جمع کا لکه اوس دغه یو د خندا خبره ده چې پرون 11 اپریل باندې هغه ته دا سوالنامه میلاو شوي ده او ورته ویلي شوي دي په هغه کې چې 1 اپریل باندې جمع کا نو اوس دغه کې یو غټ کنفیوژن دی چې تیرې ورځو ولا څنګه جمع کې خو تاسو په مخکې ولا سم یا نور او کېدای شي ونه غلطي هم شوي مسټیک خو کې دغه شوی دی. خو بله خبره د غم خبره موږ دپاره هم ده چې فرات الله بابر شخصیت داسې دی چې هغه کرپشن خو 1 روپۍ سوال هم نه پیدویږي چې هغه دوره فیور کس چې د خپل خاندان کسان هم نه دي برتي کړي او په میرټ باندې هغه به دا چې څوک هم سفارش ته لاړی نو دا زما ته پته ده ولې موږ ریپورټینګ کوو پارلیمنټ کې دغه سره ډېر نږدې اړیکې لرو نو ما ته پته ده چې یو کیس کې موږ ورسره ورغلي وو چا ملګرو په سفارش کې نو هغه هلته کې کلیر کټ ووی چې زه به دوره ریفر کم چې دا هغه د بقایا چې کم هغه دی هغه د میرټ که دا هغه په میرټ باندې وي پوره راځي که دې نه مخکې نور میرټ کې راځي چې ما سفارش نه وي نو زه به ورته دا باقاعده ویم لیکل چې دې نه مخکې نور میرټ کې کسان وي هر څوک وي هغه دې وکړی شي او که دا په میرټ راځي چې دې سره
زیاتې ونشي او دینه څوک پیسې وانخلي او دا په میرټ باندې بیس باندې دي کار وکړي. نو کری خبره وه نو دومره پورې کلیر کټ سړی هغه باندې څنګه داسې الیګیشن لګي. خو حقیقت ته چې دا وخت کې مونږ ټول په پریشانۍ کې ګیر یو، تاسو سره مونږ ته هم دعاګانې کوئ. کله هم زموږ د اواز بندېدو د خبرونو ورکولو د هغه په اړه کې مختلف هغه کې لکه څنګه فرت الله بابر اوس دا یو هغه راغلی دی. نو اوس مونږ په دې باندې تاسو ته وایو نو چې کوم منفي خبرونه دي یا منفي پروپاګنډې ډېرې زیاتې خورېږي او بیا اوس هم زه چې ګورم هغه باندې به زه تاسو ته بیا راځم چونکې دا خبرونه امپورټنټ وو چې دا وخت کې هم کم افغانان الته تللی دي، الته کې کم پروګرامونه ریکارډ کیږي یا کمې خبرې کیږي یا څه کیږي هغه ټول دلته کې ریکارډ کیږي. هغه خپل په چکر کې ویوز په چکر کې په د سوشل میډیا په چکر کې هغه دا سوچ نه کوي چې ټیک دا عوام خو تاسو ته پته په مونږ خو هغه خبر هم ده، بلکې که تاسو وګورئ که یو فلم ولګي ډرامه وي هغه لپاره ګنټو ګنټو تاسو ناست وئ ګوري. خو چې کله یې مونځ خبره راشي یا عبادت خبر راشي نو هلته بیا زړه تنګېږي هغه چې زر زر وکړو، لکه هلته کې بیا انتظار نه کېږي. همدغه شانتې د دروغو او د خوند دغه چې کوم دی دا شیطان په څه کې اچولی دروغو کې دا نفرت هغه کې نو دا هر سړی ګوري چې بل پسې کنځلې بل پسې هغه بدرد دلته ډېر خوند ورکوي او ویوز هم راځي ها هم راځي څوک بدرد هم وایي. خو چې کوم ایکچوال خبرونه یا ایکچوال پوزیشن دی هغه باندې څوک هغه دومره نه کوي. لکه موږ تاسو ته ایکچوال پوزیشن ښیو چې دین تاسو سبق هم اخلي او دومره تاسو ته یو مایند کلیر وي، یو سوچ کلیر وي. ځکه خو ډېر موږ ملګري پښتانه موږ ډېر پکې یاد کړو چې هغې د منفي پروپاګنډو او دروغو خبرونو پسې منډې وهي، بیا چې کار خبره راشي بیا ونه پاتې. لکه ستاسو اوس دا دلته کې پاتې کېدل سټیټس بحالېدل یا دا نور پیور کارډ ډېرو ملګرو نیم فیملي ایسي کارډ نیم پیور کارډ نیم ودونه کړي خپل اوریجن کارډ یې نه دي اخیستي. دا لکه د خبرونو خبره ده، د عقل خبره ده. خبرونه د مقصد دپاره وي چې تاسو خبر شئ. موږ په فیلډ کې ګرځو، محنت کوو یا څه کوو یا موږ کار دا دی موږ 2 کالونه دا خپل روزګار مې دی. خو دغه وجه وي چې عوام ولس ته زموږ څه ښه خبر منې هغه ورسي. نو همدې سره زموږ اخري کې دا یو نصیحت هم ورته ووایي یا تاسو ته یو پیغام هم دی چې دغه شانتې نفرت خبرونه نه ډډه کوئ. کم از کم که نور څه نشي کولی نو هغې ګورئ ما هغې په هغه باندې عمل یا مخنیوی بس همدغه ده چې بیا قتل نه وي په کار. نو بهرحال ډېرې کیسې دي په دې باندې سوشل میډیا باندې هم راځو. خو کوشش به هم دا وي ښه خبرونو سبا پارلیمان اجلاس دی او اجلاس ته هم انتظار دی چې هغه کې هم درخواست جمع شوی دی په دې باندې ډیبیټ یعنی بحث په دې پالیسي باندې خلاف کې. نو اوس ګورو چې هغه باندې څه عمل کیږي یا ډیبیټ ته پرېږدي نه پرېږدي. نو دغه سچویشن باندې به هم تاسو سره تازه ترین کې راځو. دغه ولاګ خبرونه همداسې پورې تاسو نه به اخر کې بیا هم دغه ریکویسټ وي چې چا ملګرو نه یې سبسکرایب کړی نو سبسکرایب راکړئ. او اخر کې یو بل زه ډېر خوشحاله شوم پرون چې کوم ما میسیجونه ولیدل میسیجونو دپاره هم زه یو ټایم وباسم چې کمزوري میسیجونه وي هغې باندې خامخا موږ کوو چې ما ته ډېر زیات د دواړو طرف نه د مینې اظهار کې پاکستانیان هم وو چې هغه هم ډېر ښه کامنټس راغلل او لږ ډېر اثر نه کوي. خیر خو موسټلی دواړو اړخ نه مینې اظهار پاکستان افغانستان زنده‌باد ما ډېر زیات خوښ کړل او هغې شکریا زه بیا د ټولو ملګرو د قوم چې څومره ملګري دي هم ولاګ سترېږي په دې سره په تاسو نه عزت غواړم او دعاګانو کې مې یاد ساتئ.